عزیزانونن دروزی اولسم دی پدا ورځ باندې د بدر غزا سوی دا د بدر جنگ سوی دی د اسلام یو لوی فتح چې دا هغه راغلی دا پر هغه باندې هم سویل چې دی هغه غواړم بدر چې دی هغه دویم سنه هجری وا پیغمبر علی صلوات و سلام چې کله د مکې سم مدینې لره رالی نو هلته کافرانو ډیر ستړی کړی وو لمانځه ته به هم نه پرېښوئ لمانځه ته ښکاره بې لمنځ هم نه کوئ چې د دنیا یوه پیښه به وله هغه یې د پیغمبر علیه صلاتو وسلام کور ته چوکوله هغه بیې راوړله انتهایي پیغمبر علیه السلام مبارک به پر سجده ولو په حرم شریف کې کافرانو بالایده منصوبه جوړه کړې وه لرې و بل شی بیې راوړئ دا به پر پیغمبر علیه السلام لوړې شوې پیغمبر علیه السلام مبارک یوازې ولو مسلمانانو مطلب قلت ولو پنځو لس کسانو هم نه ولو د حکمت خبره دا غواله پیغمبر سره ژوند تیروي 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 چې کله بیا هجرت وکي چې هجرت یې وکي بس بیا پیغمبر علیه الصلاه والسلام اوس ملګرو ته ویلې اوس موږ آزاد ژوند تیرو جهاد چې دی عزیزانو پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي وعلموا ان الجنه تحت ظلال السيوف الله رسول فرمایي تاسو یقین وکي د بخاری حدیث دی ان الجنه دا جنت د تور تر سایو لاندې دی پیغمبر سم مبارک چې وفات تورې پات وسولې تورې جنگی شان پات وسلو دا نه چې جیدا غمزه کو پلان نه نه هغه یو شی نه صفات د جهاد خبرې پات وسولې د الله رسول فرمایي چې کله زما امت جهاد پرېږدي دی جهاد الله به دې ذلیل کی چې کله زما امت را ولاړ شي د غیانو په شا پسې شم ځکه وو کشتو کروندې کوي الله بیا ذلیل کی او چې کله د اسانو په شا پسې سلو اسانو لو صحیح سلو جنگی شان چې کم دی د الله رسول فرمایي دی به ذلیل کیج نه ناکامه کیج بیا علما فرمایي ګوره مش خیراتونه د ملکو سره غواړو دا وس ویکسین چې کم دی دغه د کرونا غو مش خپل نه لرو په خیرات کې غواړو مش په قرض باندې گزاره ده د الله رسول فرمایي بهترین خوراک چې دی بهترین هغه د غنیمت شي دی سره غنیمت دا بدر چې دی عزیزانو دا د مدینې شریف څخه یو سل دیرس کیلومتره اتیا میله چې دی هغه لیر دی بیا د بدر د بدرو د مدینې شریف د مکې مدینې او د بدر بیا دا رقم د شام او د یمن تقریبا دا شی وبوله لکه هغه مرکز یې وبوله جنکشن یې وبوله پر لس کیلومتره باندې هلته سمندر چې دی هغه شروع کیږي پر لس کیلومتره باندې دا تقریبا پنځه میله چې دی هغه د دې لمبای د دې بدر میدان څلور نیم میله چې دا هغه چوڑای ده دا بدر چې دی هغه علما فرمایي بدر بن یخلد بن نظر بن کنانا دلته یو سړی وسی دی هغه یو څاک شلی وو ډیر شخوږه اوبه یې ولې نو دا څاکی به داسې اوبه ولې چې دا سپوږمۍ بلا په کشکاره کېدله دغه ځای ته د هغه وخت څخه بدر چې دی هغه ویل شو دا وځ د بدر میدان چې دی هغه مشهور شو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خبر سلو چې ابو سفیان ډیر لوی قافله 500 زره دینار مطلب روپی شی مې ورسره دی روان دي یمن شام ته الته د کاروبار د پاره پیغمبر سره صحابه کرام تیار کو جاسوسان ورواسو چې تی ورسي وګوري څو وخت را رسید څنګه را رسید چې ورالو هغه دی تیر سی وتلی و شام خو په واپس کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ملګری استولی و آل برکوي پیغمبر علیه السلام لره آل را لچ یا رسول الله دی را روان دی پیغمبر علیه السلام درې سو دیر لس کسان صحابه کرام د جنگ نه قافله را روانه ده ټیټ روپۍ ورسره دی مال ورسره دی دولت ورسره دی دا به جنې اخلو پرېږدو بیا نه دغی هلته ابوجهل خبر سوی و چې یاره پیغمبر علیه السلام یو منصوبه جوړه کړې ده هغه را روان سلو زر کسان ورسره ولو شپږ سوه خالد داسې کسان ورسره و چې مکمل اصلی والا ولو دا رقم د دې آسان د دې وشان د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره اویا وشان دوه آسان ورسره اویا وشان دوه آسان خیر دولس د رمضان او د روزه قرار را روان شو چې روان شو هلا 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 رالو بدر د بدر میدان لره چرالو صحابه ورته ویل یا رسول الله دلته به ستا دپاره موږ یو خیمه یې بولې کوډه یې بولې عام طور دغه کیتیان میتان والا جوړه کړي دا به درلر جوړه کړو عریش چې بولې عریش پیغمبر سره بالکل صحیح خوښ دی
وسم کڅوړ ته بدر میدان لرتللی دی نو حالت چوار سیغه مسجد عریش دی هغه ستدا هغه ځای دی چې پیغمبر اسلام مبارک پر دغه ځای باندې ناشته د ټوله دغه جنگ چې کم کړي د هغه نظاره کوله دغه مطلب هغه شاته چې کمی خبرې دی پیغمبر اسلام هغه کومنده چې هغه ور کوله مشوره به کو دا وکي دا وکي خیر پیغمبر اسلام مبارک را لی فورا شای ول مرتس ولا لوړ سلو وبه قبضه کړلې آلتا قافله چې دا هغه را روانه ده چې را روانه ده اوس قافله تیرس ولا بیا آلتا ابوجهل رالی خیر صحابه کرام سره پیغمبر سره مشوره وکړي چې څه کول پکار دي موږ په جنگ سنور راغلي صحابه ول یا رسول الله موږ دا چې نو لکه هغه بني اسرائیل موسی علی السلام ته ولته په یوه جستا خدای په یوه جنگ نه کو یا رسول الله کمی سمندر ته ورغورځي سمندر لرزو که پر ور را تا وای ور لر ورزو پر هر څه چې تا امر وکړ یا رسول الله موږ هغه سیو بس نوري خبرې په دې کې نست پیغمبر سم مبارک ډیر په شان رسول خیر د ابو جهل قافله را ورسېدل ځای پر ځای سوله پیغمبر سم صحابه ته ویل و چې ژر به جنگ نه شروع کوي زه صدر تا وایم امیر و امیر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خپل په 28 جنگو کې ساخسته غزوات یې بولي 28 جنگونه شپږ پنځوس خالی پیغمبر علیه صحابه کرام استولې دي په دې کې درې جنگونه د يهودو سره سوي دي د پیغمبر علیه السلام دا نور جنگونه د مشرکانو سره وسو نن چې زما وستا لکور جهاد ووته صحیح سلو چې دا اوس امریکې ته موږ وایي چې موږ جهاد نه کوو زما د مسجد ټوله خرچا زما انتهایی لوړه تنخواه په شار کې تر ټولو اعلی موټر اعلی کور به ماته راکوي خالي د جهاد خبرې ما صحیح سلو بنیادي ټکی زموږ د کاپیرانو په مابینځ کې دا دی بنیادي دا اوسنن ملګري میسج کړی په فرانس کې دا قانون چې دی هغه پاسیږي یا پاسلو چې کوم مسلمانان وسیږي هغه به حل پاخلي هغه به دا وایي چې زه د فرانس چې هر شی دی کې زه پابند یم کې نبی تشکنځا کول نه اعوذ بالله کې ګستاخی کول زه دې پابند یم چې تا څه وکړې ملګری سیسن اڅ ما واست پر سجده پابند نهسته پر خیراتو پر زکات پر حج پر عمره پابند نهسته که پابند دي هغه پر شش باندې ده هغه پر جهاد باندې ده او جهاد چې دی هغه پنځه طالبان وو پنځه طالبان د یارانو ملګرو دعوی په پسې امریکانان کم ځای ته ودرېدل خیر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرام په لایک سپونه ودرول اول یو یو سړی جنگولو بیا هغه غټ جنگ چې دی هغه شروع سلو پدې کې عبد الرحمن بن عوف وايي زما څنګه ته دوه حلقان ولاړ دي معاذ معوز دا ولاړ دي ما ته ویلې چې اکا دا بوجهل کم یو دی مال چې کې ولیار خبر سوې هم ډېر بیکاره سړی دی ولا هغه دی ولیار چې تاسو ورو خرجې دو چې واره لوغه ابوجهل پر هغه ځای را واړو چې را واړو په وینې سرګ بیرته رالو چې رالو یو ول ما وجلې دی بلول ما وجلې دی پیغمبر سند واړو ته خوش خبري واره ولا پیغمبر علیه السلام جنگ ختم سلو اویا کسان د کافرانو مردار سلو اویا کسان ژوندې ونیول او څوار له صحابه کرام شهیدان سو عمر ابن ابي الوقاص رضی الله عنه د شفارس کال زوانو په زور را روان سو یا رسول الله زخه مخاد سر زباغم شهید سلو خیر پیغمبر سن ویل ول داسې څوک ستا چې د ابو جهل خبر مال راوړي عبد الله بن مسعود ولارس وزوار علم چوار علم دا د ابو جهل خو نه قط سړی وو مشر سړی وو د حضرت عمر فاروق ما ما وو روپیه درلو دي دا د پزی دا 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 د ورش چې کم په ځوانو دغه مارچ کم بولی دا پزت چې کم هغه نه ته بولی ارشه چې بولی دا د سونیه و د سونیه دون مسولو نو پروت عبد الله بن مسعود فرمایي عبد الله بن مسعود بیا جب صحابي دی ورز نبی علی السلام یو ځای تلی جنات ته بیان کوي بیا ول زما سره دنن هغه سره یو لاټ چې و زره تکبر په ځړ کې نه لري عبد الله بن مسعود ور سره ولاړ دلته د جهان فرعون پروت دی هغه د جهان متکبر سړی وو دلته د جهان عاجز سړی دی عبد الله بن مسعود وی زره عالم پر د سینا یک شین استم چې شین استم سترګ رارونی کې ما ته ویل او د شپانه زوی مالو ول څنګه سو جنگ څنګه سر چا و غټي مال جنگ محمد رسول الله و غټي ش ش ش نو څه وای ول ستا سر ز پیغمبر علی سلام لرو وړم دور ته ویل چک دې زما خبره واوره پیغمبر علی سلام توه محمد توه ور ته د ویلې ستا دا خیال دی بشه مانه سوې ز بشه مانه سوې نه يم ز پراغه خبره وسم ولاړي دا یو
دویمه خبره می داد ورته وای ورته دو در په خوام ډیر بد در سکیږي ډیر نو ولی صحابه چې جنگ شروع کوي پیغمبر سره ورته وای یا حی یا قیوم سیسلو داستی نارد احد احد داستی شپر دی نامی شو چه کم بوده دا اغا زیسه چه نارا جوڑه لا تو منات نارا که دل دا بوتانو اغا پا اغا نام جنگ شروع که دلتا پا یا حی یا قیوم بانی جنگ شروع سو خیر ابو جیل ما تا ویلی ورز مایو خبر واورا دا از ما تورا ستا در توری دیر پلاردار هم دا زورا ور هم دا تیاره هم دا تا دا شوکا زما سر پا بیخ گیرا پریک چه پا نور سرو که مایمی جبه خیر سره ورته کې پیغمبر سم شو کې روغ ویل یا رسول دا رښتیا ابوجهل دی ول رښتیا ابوجهل دی چې ویل ول دا یې ویل پیغمبر سم ورته ویل ول د موسی علی السلام فرعون بیا شو په اخر وخت کې ما ته ومنه لا کلمه یې ویل زما د امت فرعون دا دی په اخر وخت کې د کوپر د شرک اغه بدر زما استاد لپاره یوم الفرقان سو فرقان فرق را لی کافران زړونه بیا ولاش د اویا کسان چې تقریبا 2.5 لک درهم جن واخسل بیا دا ورلکه 2.5 لک او بیا کسان څوار شپارس کسان خالی په د بدر په ځای کې څوارلس کسان چې شپارس کسان غي په ځای کې وګرځول ولاړو د ابد الاباد لپاره ناکام سو پیغمبر علی السلام صحابه کرام د ابد الاباد لپاره کامیاب سو خیر عزیزانو د جهاد په هیت صورت باندې ماوتا نعوذ بالله استغفر الله الله اکبر کم نور ته ګورو دا داسې غټ غټ پروګرامونه منسوبې دي زما استاد جهادم را بدنامه کوي زما استاد دعوت یم را بدنامه کوي زمون مسجدان یم را بدنامه کوي مسجدان کې د ماکه د کار شان د دې د پاره چې صرف د جهاد لارې چې دغه بدنامه سي صحیح سلو الله رب العزت و اسلام ته برای ورکي الله دې مجاهدینو ته برای ورکي الله دې واغه چا ته برای ورکي چې د اسلام د پاره سرونه چې دغه شین دي الله دې مرفه هغه کې راپورته کې چې د اسلام د پاره سرونه ورکړي الله دې د هغه اله وساتي چې پر اسلام شرمېږي خپل سرونه چې دغه ورکو خیر الله رب العزت ویل او د قبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات د پیغمبر علی السلام مبارک تر کې را نصیب کړي الله دې پر دې تور مستمر کړي چې موږ مرو دا ویلا اله الا الله محمد